د زنانو د طبيعي وینو خارجي دل احکام هاغه بوختنه چې زنانه په تکرار ډول کوي په باره د هغې وینو کې چې زنانو نه خارجي د هغې په وجه المز پرېګدي او کو غسل بکوي او لمونز بکوي یو له هغې څخه حيز دي دا هغې وینه ده چې رحیم د میذ نه په معلوم وختونو کې خارجيږي د مين الله تعالی د ماشم د تغذیل لپاره پیدا کړی هر کله چې د زنانه د رحیم نه خارجه شي دا د حيز وینه ده بغیر د کوم قیدنه چې څه وخت سلوکیږي یا څه وخت ودریږي خاص عمر پورې تړاو نه لري د دې لګ او ډیره موده معلومه نه ده په دې سر چې په تکرار ډول په عادتوګه روان شي اکثره شپگی او ورځې وي او طهور دیوینه د سپینوالی معلوماتيږي کله چې د هیزونه ودریږي او د تاج سپینوی نه ني دا غیر طهور د هیزونه د وچیدلو معلوماتيږي حایزانه به لمنز او روزه پرګدی خو دروځي قزاي براودي نه دلمنز استحازه درحيم د بيخنه د مرز يا د کوم رګ د خرابوالي د وجي به غير د خپل وخت نه ديوني خارج دل توایي د حایزونه تور او ټینګ او بدبووي او د راوتلو نورستا نه جاميده کیږي او د استحازي وينه سرا او نريوي بدبووي نه لري او د خارجل نورستا جاميده کیږي اصل دا د رحین نوینه خارج شي هغه د حیزونه حسابي دي تر سوچ دلیل دلیل قائم شي د دې استحازي و نه ده د استحازي و نه د تاریخي حیثیت لري او اصل د دي دیني رغاله دي او مستحازنه انا به المنسکوي روجبنيسي او د وخت داخله د نورستبا دا د المنزله لپاره او دسکوي د هغې لپاره جایز دي چې مسخیم ما او ماځګر منجمه کړي او د رنگه ماخم او د مسخته منجمه کړي د ودی د تخفیف نه لومستحاذې د حیض رې حالتونه دي د استحاذي حالت نمخ کې د حیض موده معلوم وي په خپل وخت د حیض تیر کړي نور د غسل وکړي او لومز دي وکړي دوی هم دا چې د حیض موده معلومه نه وي خو ҳید رنګ نه پیژنې د وخت کې دی ویني رنګ د بدلیدل وروسته د غسل وکړي او لومز دي ادا کړي دریم دا چې نه موده معلومه وي او نه د رنګ نه پیژنې په دې وخت کې دی میاش کې شپه یا ورځي حیض تیری وي نور د لومز کوي د معصوم د زیګیدلو د وجنه دیوینه خارج دلته نفاس وای دي دي هم لګه او ډیره موده معلوم نه ده خو غالبا سلويخت ورزی وي امي سلاما رضی الله عنها فرمای د رسول الله صلی الله علیه و سلم په زمانه کې ب زنانو د نفاس سلويخت ورته ولی نو زنانو لپاره دي چې د احکام ذکري او خپل مز او عبادت کی کوشش وکړي ترسو د خپل رب رضا حاصله کړی او جنت ته داخل شي